بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اوس ومونګه د ټاس بار کمانډونه وایو چې په دې کله رائټ بټنه کلیک شي نو دا پاپ اپ مینیو کولاو شي. په دې پاپ اپ مینیو کې کم کم کمانډونه دي اوس په دا ډسکس کوو. لومبه دې کې راځي ټول بارس. ټول بارس کې مختلف قسم ټول بارس دي. لومبه مونګه اډرس بار کلیک کوو. ایڈریس بار کے بعد دلتا مونگ سے ٹائپ کو مثلا مونگ سی ڈرائیو سی کالن اب ویج انٹر ورک کو دا مونگ تا سی ڈرائیو خائی یا دلتا مونگا دا یہ ویب سائٹ ایڈریس ہم لکھ لے شوئی لکھا www.bbcurdu.com انٹر چے ورکو دابا بی بی سی ویب سائٹ پر براؤزر کے کھولاو کی نو دلتا نمو کمونگا دا یو فائل دا ڈرائیو یا دا ویب سائٹ دا ہر سے ایڈریس لکھو اگر مونگتا دے شو کئی بیا دے لینکس پا لینکس کے دا مختلف ویب سائٹ ہو لینکس مونگتا لتا خائی کمونگ ایڈ کڑی بھی اگر بدل ترازی بل دے ٹیبلیٹ پی سی انپوٹ پینل دلتا کی دا یو ٹیبلیٹ پی سی انپوٹ پینل کلاوشی دا چھے مونگ کلک کو نو دے دلتا ان سکرین کی بورڈ ہم راولی او دا رائٹنگ پیڈ ہم راولی رائٹنگ پیڈ کی بیا مونگا کا مختلف الفیبیٹس لکھ نو دا الفیبیٹس مونگا نور ٹیکس پروگرامونوں کے یوز کھولے شو تک دا مونگ اے بی اولی کھولو او کس وارو چسکے ایڈ کھو نو دلتا نے انزٹ کھولے شو بیا دا دی اف کھول دا پارا با دلتا نا دا کلوز کھو کل کل دے نو اف کی گی نو کمپلیٹ دے آف کولو دا پارا مونگا ٹول سلار شو او ایگزیٹ نوے آف کو بیا دے نیکسٹ ڈیسٹاپ ڈیسٹاپ کمون کلک ہو نو دا ڈیسٹاپ سو مرم آئیکنز دی دا بٹول راشی دے زکی دا مونگ دل تنا ٹول یوز کولے شو کہ ڈیسٹاپ مونگ آئیکنے پٹی کو نو دل تا مونگ تا ٹولے آئیکنے خکاری بیا دے نیکسٹ لینگویج بار لینگویج بار کمونگا کنٹرول پینل نا نور لینگویجز ایڈ کری بھی لکھا انگلیش نے علاوہ اردو عربی فارسی وغیرہ نو داغی دا پارا لینگویج بار دا دل تک رازی دل تنا مونگ مختلف لینگویجز سیلیٹ کولے شو دا ٹائپنگ دوران دا دی ڈیٹیل بے انشاءاللہ کنٹرول پینل کے ذکر کی گی